چې چا سره کراچی و دا یقیني دی الله په ذات قسم درته کوم چې موږ له خپل طرف هم در سره کومک کوو او که چا کومک کوو هغه به هم درکوو. نو بیا دې رېړۍ ته کینئ مه چې خدای پاک درته ترتیب برابرو خپل کار په خپله غټ کوئ. اغبین به تاسو پیژنئ رېړۍ چلولې د ویډیوګانې هم شته او ما خپل هم رېړۍ چلولې ده. په کار په کسب په مزدورۍ کې هېڅ شرم نشته وروره. ورځه میاش په میاشت پښتنم کو او کدی د هر شا پیسې مونږ ترا لګلې د کومک د پاره نو هغه به مونږ د کراچۍ سودا درته اخلو کدی لا زرو کدی شل زرو چار سمرو. نو تاسو هم کوشش وکړئ چې خود کفا سئ د بل چا له کومک نه لاس نه هغه نه خلاص سئ که نه دې کې تاسو ته برکات هم ده او کیدی شي الله تعالی یو ورځ له دغه کراچۍ نه تاسو ته یو تجارت درکړي. ما خپله رېړۍ چلولې ده، مزدوری می کړی، بټۍ کې می کار کړی، خښتې می وهلی دي، په غریبۍ کې هېڅ شرم نشته او الله او برکات درته اچي چې له اخلاص نه پکې کار شروع کوي. که په هر ځای کې وي، په هر ولایت کې مشکل دا ده چې فقط ته خپل 15 روپۍ غریبي وکړي. نو که دوه میاشتې باد و که درې میاشتې باد و مونږ یې پوښتنه کوو چې چا سره کراچی و، دا یقیني دی الله په ذات قسم درته کوم چې موږ له خپل طرف هم در سره کومک کوو او که چا کومک کوو هغه به هم درکوو. نو بیا دې رېړۍ ته کینئ مه چې خدای پاک درته ترتیب برابرو خپل کار په خپله غټ کوي. کیدای شي یو ورځ الله پاک د تاسو له وجې نه یو بل غریب ته د مرستې زمینه برابره کړي، یو ورځ تا ته الله پاک واز درکړي ته له چا سره کومک کوې. نو دا خدای ته سخته نه ده او د بل لاس ته کېناستل تر یوه ورځ دوه ورځې لاس ورځې د دوی عکسونه ویډیو کې مه راوله. رحمان رحیم، عزیزانو دوستانو، زموږ یو افغان ورور یو نیم زری رو موږ ته رالېږلې وې چې تقریبا څه د پاسه یو لک دولس که یو لک څوارلس زره څوارلس نیم زره افغانۍ کېدلې چې اته نوي زره افغانۍ باندې موږ دغه اووه رېړۍ جوړې کړې دي. دا تقریبا د دې یو کال شو، یو کس به پیدا شو هغه به بیا ورک شو. کله به موږ ته مشکلات پیدا شو چې چاته به هم د رېړۍ ویلې، دلچسپي به یې نه کوله، بس هر سړي نغدې پیسې غوښتلې. نو د دې ترتیب دا شی ده چې ما دغه کسانو ته هم وویلې رېړۍ په دې شرایطو موږ ورکوو، ځکه کسان هم نه ورته برابرېدل چې دوه میاشتې درې میاشتې بعد د پوښتنه موږ کوو چې دا سړی کار کوي نه کوي، غیر حاضري څومره کوي. که سړی فوق العاده کار کوو نو زه په دې یقیني یم د ورځې 1500 روپۍ ګټي. د هغه باوجود نو درې میاشتې بعد دوه میاشتې بعد دې سړی سره موږ کومک نغده نه کوو. د دې رېړۍ کې که سبزي خرڅوله سبزي ورته اخلو، که میوه یې خرڅوله میوه ورته اخلو، که یې بوتلې خرڅولې هغه ورته اخلو، که شل زره مو واسوه که 15000 مو واسوه هغه به دته دې رېړۍ ته سودا اخلو، تر څو دای په راتلونکي کې هم یو کاروباری شي. هم الله پاک د دغه رېړۍ نه خلکو ته لوی لوی تجارتونه ورکړي دي. داسې ورځ به راشي الله پاک به همدغه کس ته د دغه رېړۍ له مزدورۍ نه یو تجارت ورکړي، دی به د دې قابل شي چې دی به له بل چا سره کومک کوي. نو د ده ورور د الله پاک عزتمن لري، له هالنډ هېواد نه موږ سره دا کومک کړی و یو کال مخکې. نو د ده 16500 روپۍ امانت موږ سره پاتې دي، یعنی هغه مصارف هر شی چې شوي دي، تاګ او راتاګ او دا ټول موږ په خپل ځان اخیستي دي. دغه 90000 روپۍ په رېړۍ مصرف شوي دي او تقریبا دغه نورې پیسې چې پاتې هغه به موږ دوی ته نغدې ورکړو، ځان ته کومه سودا واخلي. مولوي صفي، رېړۍ په څو باندې سوې ده؟ یوه رېړۍ په 14000 روپۍ موږ ته تمام شوې ده. ښه فوق العاده مو جوړ کړی ده که نه؟ د دې اوسپنه کتلی شئ، لاندې تخته یې کتلی شئ، ټایرونه. نو دلته هغه هم لري، د سودا دپاره ځای هم لري.
چې دا خپل سودا پکې ذخیره کوي. نو که څوک غواړي چې کار وکړي، حتما الله پاک د هغه کار نه حلال رزق ورکوي. رب العزال په کاروبار کې، په تجارت کې، په مزدوري کې برکات اچولی ده، او د بل لاس ته کښېناستل همیش خیر غوښتل دې کې برکات هم نشته. او رسول الله سلام له دې نه منع هم کړې ده. نو مونږ څه کوشش وکړو، مونږ په خپله ما رېړۍ چلولې، بټۍ کې مې خښتې وهلي دي، په 50 روپۍ مې مزدوري کړې ده، نو خپل همت مې کړی ده الحمدلله. بیا الله پاک دې یو تجارت خاوند کړلم، کسب مې زده کړه. نو په زمین کې بیا په هر کار کې صداقت مهم ده. که څوک صداقت کوي، رښتینولي کوي، غابن نه کوي، په یو میوه کې داغ وي په هغه باندې سبحان الله ټاپه نه لګوي، نو انشاءالله الله پاک به ورځ بهتره کړي. نو دغه اووه کسان دي، اووه کسان چې دي، د لوګر هم ستا په کې، د سبز هم ستا په کې، د مرکز پروان هم ستا په کې، د کابل، د سبز او دغه د دغو ټولو منطقو دي. نو هغه څوک رېړۍ وړي جلال آباد کې لګي، څوک بیا په کابل کې لګي، څوک بیا لوګر کې لګي، څوک بیا پروان کې لګي، هغه د دوی خپل اختیار ده. د مونږ کومه مانعات او محدودیت نشته چې خامخا یا په کابل کې ولګوي، یا لوګر کې، یا پروان کې، چې هر چېرته یې لګي بس دغه یې د رزق یوه ذریعه ده. الله پاک به پکې برکات واچوي، الله مو عزتمن لره. بس یو کس په دې کې د بلخ ته، د هر کس د پاره دا کسان، ځکه زه په ویډیو کې نه راولم، کېدای شي د دوی خوښه نه وي ویډیو کې راوستل، دا یې ضروري نه ده. نو 2000 روپۍ د هر کس دپاره ورکوم چې ځان ته په سودا اخلي. په دې که سبزي اخلیم کېږي، د یوې میاشتې دپاره دا امتحان کوو. یوه میاشت وروسته که مونږ 10,000 ورکوو، لکه 20,000 وعده نه ورسره کوو، خو ګورې چې دای په دې 2000 روپیو باندې یوه میاشت کې ځان ته څومره کار کوي. د ورځې 100 پې ګټای شي، 200-500 هر څومره چې ګټای شي. نو دې سره تقریبا د هر کس دپاره 14,000 روپۍ سل، 14,000 روپۍ خلک رېړۍ په خپل اخلي، خپله ځان ته د کار یوه زمینه برابروي. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. دا بسې د ما خرچه ګه زه چا سره کومک کوم، ما سره که څوک ما سره کومک کوي، د الله په خاطر دی وي، که د دې په خاطر دی نه کوي، زه به حتماً د تاسو غږ، د تاسو چغه او د تاسو فریاد ورته رسوم. دغه شیان ځکه ویډیو کې ښیم چې چا ماته پیسې رالېږلي چې هغه مطمئنه شي. نور که دومره اعتبار په ما نه لري چې وروره ما چا ته ورکړي، بیخي د څوک ماته مرسته نه رالېږي. هماغه څومره پیسې چې لېږلې وي، 1,400 افغانۍ وي، 98,000 روپۍ دی، هغه سوې د رېړۍ هغه نغدې پیسې ما تاسو ته بېرته درکړلې، صحیح ده؟ هغه 2,000 روپۍ به درکړو. نو ځان هغه کوم شرایط چې مونږ د دوی دپاره ایښي وو، په هغه کې یو کس ځان وویسته، دا د ګردو مریض و، ده ته به 2 میاشتې بعد مونږ 40,000 افغانۍ ورکولې. نو دې په خاطر مو ورته وویل چې ته ځان خود کفا کوه، یا مزدوري کوه. د ګردو مریض دا معنا نه چې دای به په جای پروت وي. د ګردو مریض ډوډۍ خوړلی شي، د دوا سره دای کار کولی شي، بیا دا کارونه دومره شاقه نه دي. ته یو رېړۍ چلې، څنګ کې چوکۍ ځان سره کېږده، هر سړی کپوس دا سړی مریض، دا هر سړی در نه سودا م اخلي. نو هغه چې کله مو رېړۍ ورکولې، 2,000 افغانۍ مو ټول ته ورکړې. نو زه خو یې پوښتنه کوم، زه چې شاته شای ورکړم، بیا ورپسې چمبړ کېږم. نو مال چې هره میاشت به تاسو ته، یا 2 میاشتې، یا 3 میاشتې بعد د دې رېړۍ دپاره سودا اخلو. نو هغه پوس دا شرایطو باندې رېړۍ راکړي، اول ویلې ولې نه، زه کار کوم، دا کوم، د مونږ د بنسټ شای څوک نشي خرڅولی چې هر څه کې. نو هغه ښه ده ویلې چې زه دا کار نشم کولی، ځکه ته تیاره باندې مخته سوی دی، او سړي ته د 2 میاشتې بعد 40,000 روپۍ د دوا ته ورکوه، او هغه د بې غمه که ته مجبور یې دوا غواړې. فرض مثال دا سبا زه پیسې نه درکوم، نو ته به څه شی کوې، دوا به له کومه کوې؟ دا سوچ، دا فکر ځان سره یو چا کړی ده. ته باید هم د دوا دپاره ځان ته پیسې وګټې، هم د کار دپاره، هم د بچیو دپاره. نو دا مریض چې اول راغی، باور پرې که دا په لاره نسو تللی، دغه 2 کاله مونږ ده ته پیسې ورکوو. نو الحمدلله اوس ډېر ښه سوی ده. نو اوس هم ته غوښتنه دا وکړه چې تکلیف دم ښه سوی ده، راځه کار وکړه. نو هغه ځان یې وویسته. بس الله پاک د خپل رحم پرې باندې وي، که په ټولو افغانانو باندې کار ډېر ښه شی ده. یقین په خدای که تجارت دو، او هر مریض دپاره چې مصروفیت وي، هغه مریض ښه کېږي.
مریض که په ځای باندې پروت وي، مریض حرکاتونه کوي، مریض ورزشونه کوي، مریض فکرن یو شي کې مصروفه نه دی، هغه مرضونه لا زیاتېږي. زه مریض یم، داسې انسان نشته چې مریضي نه لري. ولاکه ما نه سخته مریضي د هیچ چای دی، ورځ شپه ګوګولۍ خورم لکه پوډریانو غوندې، پوه شه؟ خو خپل کار هم کوم، خپل زندګي هم کوم، مصروفیات هم لرم. او وروره رسنۍ کې مې هم ټول اخوا دوخوا تخړه پخړه کړي دي او په کار کې نو دا رړۍ پاتې شوله لکه یتیم غوندې، ا نورې لاړل، دا غریب یوازې پاتې شو. نو یو کس به ده ته هم پیدا کړو، له خیره دا به مرولېږو، پوه شه؟ او دای به سخت خپه وي ځکه شپږ انډیوالانې لاړل او دای غریب تکې تنا ده. څنګه کې خو مالک د سړی نه و، نو موږ څه وکړو؟ خو ویې نه وړلې، پرېښودلې. په الله مو سپارم. السلام علیکم.